کتون کو په مردان جیل کې چې کوم قیدیان دي دا غوی د پاره د ماکسونو په باقاعده توګه تنظیم شوی دی او دا وخت چې کوم په مردان جیل کې هنرز د کوون کې دي کوم وکیشنل ټریننګ هغه ته ورکول کیږي هغه کوم قیدیان یا حوالتیان په باقاعده توګه هغه ماسکونه جوړي او هغه خلک دي چا بچې دلته کې په جیل دننه پکیت کې د نورو چکم کې دیانو دا غي د پاره کپڑے هغه جوړولو نن هغه خلکو په خدایي خدمتګاری کې دغه ماسکونه جوړي او بیا چې رجل د نن سومره هم کې دیان دی هغه ته دغه ماسکونه ورکول کیږي د دین علاوه چکم زنانا چې کې کې دیان وي هغه ته هم دغه ټاکس ورکړی شوی دی د جیل سپرنټ ریاض ممن لخوا او هغه هم په باقاعده توګه د خپل او چې جیل د نن کم کې دیان دی دا غي د پاره د ماسکونه جوړي او باقاعده توګه د ټول زنانه کې دیانې په دې کار کې بوختي غواړي چې د کرونا وایرس د مخنیوي لپاره سناس عملی کارو کی ځکه چې جیل یو داسې ځای چرته چې کې دیان مجرمان او د شانتي او د کې د نن ژوند تیرون کې خلک وی خو یو خو په تکلیف او مشکلاتو کې داغي وخت وی خو بیا ورته د کرونا د ظالم حکم شیطانی وبا چې راغلی دا داغي د مخنیوي لپاره هم دوی له د دوی د حفاظت لپاره کار کوو دا د جیل سپرنټ ریاض ممن لخوا د دغه خلکو د مخنیوي لپاره کار شوی او دې ترڅنګ یو سیز هم دوی جوړ کړی دغه در تخایو چې څنګه به د کور دننه چې کوم د لاسو وینځل لپاره هغه د صفایي ویکسین وی کوم چې دا وخت په بازارونو کې ډیر په ګرانه ملاویږي نو هغه ریاض محمد او بیا دا سره چې کوم ډاکټر ملګری دی د جیل قیدیانو د لاس وینځل لپاره دغه سیز جوړ کړی دغه در تخایو سینیټایزر جوړو خپل سټاف ته بارا او کوشش به مداوی چې دا د کورونا نه خلکو ته پروټیکشن ورکړو دن د پریزر لپاره هم دا مونږ دې کې یو ګیلاس واچو او ربنګ الکول اوس دا مکسچر جوړو دا به مونږ اچو اصل کې سودو ګیلاس دا بس یې شو دا شو دا سو ګورې یو لاول لاول ګیلاس یې نه ښه خدام بیا به مونږه چو دی کې ارګي ګلاب دا ارګي ګلاب چې کوم دی دا به مونږه چو پونه دو ګلاس پونه دو ګلاس ارګي ګلاب بچو یو ارګي ګلاب ته شاته روانې صفا دا شو بل دا ارګي ګلاب شو دا نو کړو ډیر زبردست سینیټایزر دی ریګ دینه مخکې به مونږه خپل ایکسپیرینس وکړو نو چونکی بازار کې اویلیبل نه دي دا خالی بوتل شو دا شو پونه دو ګلاس ار کې ګلاب دا مکسچر تیار شو غره بنګل کول پلس پونه دو ګلاس ار کې ګلاب اوس پکې مونږه چو ګلیسرین 2 ایم ایل مونږه چو ګلیسرین دا دې د پاره چې دا هغه چې کم دی دا مونږ سره لښنه خشک دی دا دا ور کوي ګان اچک نه هټ ور کوي مدا ګلیسرین به موږ اچو 2 ملي لیټر او دینا پس به موږ دې کې اچو دا هغه لپاره خوشبو لپاره موږ اچو دا لیمن چې کوم دی دا به دوه کتره موږ اچو بل ډیر نه دوه کتره یو لږ به نور موږ اچو دوه دا دې د خوشبو لپاره دا موږ بچو دا دوه دانی به موږ اچو دا ترکه مره ترکه دا نه دا مونږه چو وایټامین ای وایټامین ای کپسول دی بازار کې ایزیلی اویلیبل دی وایټامین ای کپسول دا مونږه واغستو وایټامین ای کپسول او دا سمون مات کو دې کې مونږه دا انجیکټ کو او څنګه یو بل ما چو دوه بشي وایټامین ای کپسول دا وایټامین ای کپسول دا ما په خیال چې په لس روپې لس دانې ملوي بازار کې ایزیلی اویلیبل دی اوس څنګه د سینیټایزر بازار کښته نه نو دا یو ډېر ښه طریقه ده دا اوس مونږه سینیټایزر تیار کړو دا اوس مونږ مکس کړو سینیټایزر مکس شو
دا اوس موږ بوتلز کې بند کړل که څنګه دا بوتلز تاسو غوړې موږ هله ډکړې ده کنه دا بوتلز چې کوم دي دا اوس سلور بوتلز دي سینیټایزر موږ ته په 290 باندې بروزي دا موږ په حساب وکړو یعنی مطلب 2 لیټرز چې کوم دي کنه په 290 بروزي نو دا زموږ ډېر کار کوي او بازار کې سینیټایزر شته نو بازار کې کوم سینیټایزر موږ خپل واپس 600 آی کې صرف الیویرا جل دی دا موږ چولندې دا کې الیویرا جل نشته دا اوس موږ دی بوتلز تاړو بند دا دې بوتل سمغه اړو دا لکه دا په دې فارم کې تاسو موږ ته بیا اویلیبل وي د پریزنت سټاف د بارا کوشش کوی چې پریزنر ستوم ورکو پریزنت سټاف ستوم ورکو د کرونا وایرس اگینست دای وار دی دا شان دا موږ یې جوړ کړی دا هم جوړ کړی دا سلا دا دا خو بل خبره زه کوم یو خبره اډ کول غواړم چې کله موږ دا ولګونو چې دې ګرابینګ الکول دی بیا به تاسو هیټر او ګیس او دا ځینو ته به چولو ته بلاس نوړې دا بیا برنینګ ایجنټ دی ډېر زر برنینګ کاسټ کوي نو بس دا زموږ ټوټل افرټس دي کوي لګي. تھینک یو.